يا وارو ما قال ده بخد باتر بخد باتر او خدوله قد يفجى من اخد يا ده دوكي نسمك الفلالي اذا بلا ده ما انا تقوسو كزانما موتر سيكل والا رابان دي راقلي وده كروخ بير على شمولي ده سنة لا سشيني بیا را سره کم کار چاګې نه کو خبر نه خبر دې بیا مخک روانو مې را اے وځنه ګره بس ودرې دې او پخدي اله بلا دوا تا کور دو ته خوشاله دي ما تا بلورس ګورو څو دې واله تا کوي خو ما ولې نه خنو ور کوم ما نه مال خوشې کار کوي ما ته څه کوي دې مړ کوم ګورې څه چې کسان و ترازی کرو دې کوه تماشي کما غلطو تا زماوالې نه دې کتلې مړا ظالم سب الو دې الو دې واسه مې شه کړې دې د خفاری انجن مې پټې نه کولې پتا خفاری نه فراري خو دې وو باندې د پندلې پریمان مانا غټ پټې دې پاسه خو دې وو